کمن وایو چې مګورې وای موجودی وای ګورې نو الله دې داسې موجودیانو نه مونږ خلاص آمين. مسلمانانو 1958 کې په لاہور کې د جمعیت علماء اسلام یو غونډه وشوه. خبرې ته غوږ دی؟ دا ډېره لویه غونډه وه. هغه وخت کې د ایوب حکومت و. زمونږ مولانا غلام غوث هزاروي الله دې د هغه قبر د نور نه ډک کړي یو ډېر مجاهد انسان و او د دې جماعت اسلامي دپاره تیره توره وه. هغه تقریر کولو تقریر په دوران کې وایي اے د لاہور اوسیدونکو او اے مسلمانانو موجودی ما نه په عمر کې کم دی زه چې مشر یم لیکن واورئ موجودی به مخکې مري او زه به رستو مرم. بیا وایي و مسلمانانو و لاہوریانو و جماعت اسلامی والا موجودیانو ما ته وګوره شیخا ما ته وګوره بدبخته. فرمایي دویمه خبره زما واورئ موجودی د امریکې ایجنټ دی امریکا کې به مري پاکستان کې به نه مري زه مسلمان یم د مسلمان په وطن کې به مرم. 1958 کې وایي یو بزرگ انسان دریمه خبره کوي موجودی شریعت کې مسلمان نه دی دی به د مسلمان په هدیره کې نه خښیږي زه مسلمان یم زه به د مسلمان په هدیره کې خښیږم. اوس واورئ یاره دې بعد دې صحیح باندې څه چل دی دې لږ ونیسئ دې غوږ نه څه چل دی په ده باندې دا سپینې ټوپۍ والا ستا شاته چې ناست ګډېږي وګوره بیا شاته ګوري که دا ډنډه مې یو در واچوله که نه نو دا ټول شیطان در په دې دماغ نه وځي ایله به مسلمان شي خدای دپاره ما ته وګوره عزیزه د مولانا غلام غوث بیان ته اوس وګوره موجودی بیمار شو مولانا غلام غوث ژوندی دی بیمار شو علاج کولو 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 دلته علاج نه شو یا امریکې ته یې بوځئ امریکې له علاج له لاړو د ده زوی فاروق موجودی په امریکا کې د ځناورو په هسپتال کې ډاکټر و نه ده موجودی خپل روان دی بد پې ولګېده د ځناورو هسپتال ته لاړو هلته د ده علاج کېدو یقین وکئ رونو تاریخ گواه دی تپوس وکئ دی په امریکا کې مړ شو او د ځناورو په هسپتال کې مړ شو. خبر واری دا دا زه په جومات کې ویم په منبر د رسول الله ویم او که څوک وایي چې دروغ دی راشي ثبوت ورته وایي امریکا کې مړ شو د غلام غوث خبره صحیح شوه ځناورو هسپتال کې مړ شو خدای ولې عزت ورنه کړ. او بیا تاسو لاړ شئ د ده قبر وګورئ د مسلمانانو هدیره کې نه دی خاخ ځان له خاخ دی مولانا ویلي وو چې مسلمان هدیره کې به نه خښیږي کنی میانی صاحب جومات کې لوی لوی بزرگان به خدای خښ دي ده ته خدای هلته ځای ورنه کړو بل د بز دپاره بل ځای دی. عزیزانو دا لعنت لږ دی د الله تعالی. بیا ګورئ عزیزانو موجودی لا مرد و چې زوی راغی او هغه اول اعتراض وکړو چې زما پلار چې څه ویلي دي غلط دي بیا پکې